تاسو دغه دکاندارانو د وجې نه د دغو مسلمانانو هغه روژه خوار شوي دي. الله به تاسو خوار کړي، الله به تاسو ذلیل کړي. تر هغه وخته پورې نه الله رب العزت د ستاسو روژه قبلوي، نه د ستاسو ذکر اذکار تلاوت قبلوي، نه د تاسو نور عبادتونه قبلوي، تر څو پرې دغه دو نمبري دغه ګڼکپي مو پرېږدولی نه وي. په دې روژې کې چې بازار ته لاړ شي، بعضو دکاندارانو ځان نه کسبان جوړ کړي دي، دومره چړې دي او دا مسلمانان په 60 حلالوي. د 100 روپیو سیز به په 200 ورباندې خرڅوي. او چې ورته وایي چې دا ظلم ولې کوي، دغه سیز په خپل ریټ نه زیات ریټ باندې ولې خرڅوي، نو تا ته وایي چې دا زموږ سیزن دی که نه. په دې کې چې موږ مسلمانان ونه وهو نو بیا به کله وهو، او ځان ته به وایي چې زه مسلمان یم. افسوس ستا په دغه مسلماني باندې، افسوس ستا په دغه روژې باندې، افسوس ستا په دغه عبادتونو، په ذکرونو، په تلاوتونو باندې چې ته په دغه مبارکې میاشتې کې مسلمانانو وهې، هغې سره ظلم کوي. د رمضان میاشت دا خو د همدردي میاشت دی، دا خو د غمرازي میاشت دی. په کار دا وای چې تاسو نرخنامې د ریټونو راکوز کړي وي چې غریبانانو روژه ماتي دپاره څه اخیستي وي، د هغوی په کور کې ښځې خوشحالې شوي وي، بچیان خوشحال شوي وي چې موږ دپاره پلار او ورور بازار نه څه راوړل. خو نن سبا غریبان پرېږده، مالداران په بازار کې څه نشي اخیستلی. تاسو دغه دکاندارانو د وجې نه د دغو مسلمانانو هغه روژه ماتې خوار شوي دي. الله به تاسو خوار کړي، الله به تاسو ذلیل کړي. تاسو به په ورځې قیامت کې الله رب العزت ته څه جواب ورکوي؟ نو خفه نشئ تر هغه وخته پورې نه الله رب العزت د ستاسو روژه قبلوي، نه د ستاسو ذکر اذکار تلاوت قبلوي، نه د تاسو نور عبادتونه قبلوي، تر څو پرې دغه دو نمبري دغه ګڼکپي مو پرېږدولی نه وي.